السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم نوید ستا سرور ستا سملگرے موجود یم پچار صدہ کی دا بلال خان بلال صاحب سرا بلال خان بلال صاحب یو ڈیر ینگ الگ تے ایج تقریباً 20-21 سال بوی ڈیر ٹائم نہ میدا خواہش ہو چی بلال سرا کینم او بلال نہ سو خپل مورم او خپل او ملگرو تتے ہم سو پیش کم بلال صاحب کتون کو ملگور خوستاسو نومز دا کو نور تارو پا سرتاسو خپلو کی مہربانی نوی دارو بسنگا جتا سووے چھ بلال خان بلال او استاسو تارو مزبو ریدون کو کتون کو تدوی اما چھ سنگا تاسو دکل زمانم بلال خان بلال دور 400 سمی سر تعلق ساتم او تعلیم لاجاری دی انشاءاللہ او ارادہ مشتا چھو کما او شاعر سره مې شوق ډیر زیات د بچپن نو ډیر زیات معشوم اله اله بس دکړې ل روان شوم ما پرایمری کوم چې تعلیم چې شاعری سره مې ډیر زیات شوق او تعلیم سره سره مې شاعری سره ډیر زیات شوق او بس زما هم دغه شوق برکت دی چې دا چې ډیر نه خو لګ لګ سو کوشش کوم چې لګ لګ سو لیکو دا چې ډیر سم شو لیکل چې مننه بلال صاحب بلال صاحب خپل تعارف خو تاسو وکړو ملګرو ته به څه ویل غواړئ یره چې ملګرو ته به زه به څه ووایم زه به ورته ده ووایم چې یاره خپله ژبه خپل کلتور خپل کلچر چې کوم دی دا هیرول نه دي په کار د دنیا چې څومره هم قانونه دي هغې کوشش کوي خپله ژبه مخ په وړاندې بوزي د بدقسمتۍ نه زموږ پښتانه پته نه لګي چې په کومه ګمراهۍ کې اخته دي د هغې نه خپله ژبه هیره شوې ده زما په خیال په سلو کې نه هلس کسه به که چېرته پښتو لیکلی او لوستلی شي شبه دا باقي چې کوم په سلو کې لس کم سل خلک دي دی نه پښتو ویلی شي نه لوستلی شي او نه لیکلی شي نو زما بس پښتنو وروڼو ته دا خواست دی چې پلیز مهرباني وکړئ خپله ژبه مه هیروئ مهرباني وکړئ خپلې ژبې له وده ورکئ دوام ورکئ مخ په وړاندې بوزئ شکریہ بلال صاحب بلال صاحب خبر بم کو گپ شپ پم لگو ملگر و تداس سو آئے چی اگی خوشحال شی او دستاسو داغی وینا نسزد کی یار جی بس تا سنگ جتاسو تا پتر چی دا شاعر دا مطلب دے چی شاعر بد یو معاشرے کا سکے نو زبا تاسو تا بس سنا یو نظم برتو گم مام بگی کوشش کلے دا معاشرے لگا کاسی میں بگی کلے را آزاد نظم دی ابا د تو ویم خو هغې نه وړاندې به ته زه بدرې شعر ویم څه درته ویم چې په چا مې سرو په یو ناتر څه شان بلا مې سرو څه درته ویم چې په چا مې سرو په یو ناتر څه شان بلا مې سرو غمه چې ته لاړې ما خوم در نه وړي غمه چې ته لاړې ما خوم در نه وړي مرګ خلته نه و چې په تا مې سرو او تا ته خو ټوقه وچستانه یمه تا ته خو ټوقه وچستانه یمه زه بیا په ویروم په جړا مې سرو نظم دی جی آزاد نظم دی عنوان یې دی پیغله سوالګیره په زړه مې اور بلیږي سوزه مزه په زړه مې اور بلیږي سوزه مزه ما چېرته لرې بوزئ دې خار کې مې زړه نه لګي دلته دا خار د نفرتونو ډک دی دلته دې خار کې بلاګانې ډېرې او دلته دې خار کې زما زړه نه لګي دلته دې ځای کې څوک انسان نه مني نن مې نظر یو وجبه شانتې دوکه خوړلې نن مې نظر یو وجبه شانتې دوکه خوړلې نن مې لیدل چې یوې پیغلې جنۍ سوال کولو د دغې پیغلې دا لبزونه په خوله که څه دې وس کېږي نو راکړه راله د دغې پیغلې دا لبزونه په خوله که څه دې وس کېږي نو راکړه راله زما څوک نشته زه بې څوکه یمه زما پلار نشته نه مې رونه شته دی هلکه بې وسه یم مدد مې وکړئ هلکه بې وسه یم مدد مې وکړئ لږ خو م صحیح وای مدد مې وکړئ دغه سوالګیره پیغله داسې بېنوا ګرځېده دغه سوالګیره پیغله داسې بېنوا ګرځېده چې دغه وخت کې زما خواله راغله ما له یو خبرې زړه وژړو ما له یې غم زړه کې زرغون کړلو بیا ما ته یې بیا زاړه یادونه یاد کړل ما ته بیا زاړه یادونه یاد کړل ما به هم داسې مینتونه کول دا پیغله خلکو نه پیسې غواړي سوالونه کوي دا پیغله خلکو نه پیسې غواړي سوالونه کوي ما ته زما خغه سوالونه یاد شو ما به هم داسې مینتونه کول ما به هم سوال نه یارانې کولو
دا هم په ویرخته ده زبه هم په ویرختم دا هم په ویرخته ده زبه هم په ویرختم دا پیغل رزق غواړي ما بتر دیدن غختلو دا پیغل رزق غواړي ما بتر دیدن غختلو ما ته معلومه ده د بل بی وسی په ما په خپل تیر شوی خلکا دا د سوالګرو ګنا نه ده ګوره دا سوالګرو ګنا نه ده ګوره مونږ پښتانه په بل نظر نه کوو کومنګ مینه ورولی شروع کړه کومنګ مینه ورولی شروع کړه بیا دا دنیا به زمونږ پیخ کولوي بیا هر پښتون به په خندا خنداوي دا پښتونخوا به یو چمن غوندې وي بیا هر پښتون به په خندا خنداوي دا پښتونخوا به یو چمن غوندې وي دلته به څوک چاته لاس نه غوړوي دلته به څوک چاته لاس نه غوړوي دلته به هر سړی خوشحاله اوسي همدې سوچونو او فکرونو کې هم همدې سوچونو او فکرونو کې هم چې دا سوالګیره ما نه بیرته لاړه همدې سوچونو او فکرونو کې هم چې دا سوالګیره ما نه بیرته لاړه څنګه چې ما نه بې نوار وسخت شوه څنګه چې ما نه بې نوار وسخت شوه داسې هر چا به بې نوا لېږله څنګه چې ما نه بې نوار وسخت شوه داسې هر چا به بې نوا لېږله خدایه دا څه دي او دا څه وینم خدایه دا څه دي او دا څه وینم کاش چې دروغ شي رښتیا نه وینم خدای دا څه دي او دا څه وینم کاش چې د روح شي رښتیا نه وینم خدای لږ رحم په دې پیغله وکړه دا هم انسان د سارمان بلري خدای لږ رحم په دې پیغله وکړه دا هم انسان د سارمان بلري دا پښتنه د قدرمنه یې کړې دا پښتنه د قدرمنه یې کړې د چا پښتون د کور مېرمنه یې کړې د چا پښتون د کور مېرمنه یې کړې مننه بلال خان بلال صاحب ډیر زبردست نظم وو که دې نظم ته مونږ سوچ وکړو نو په دې کې ډیر زیات سبق موجود دی او ډیر څه به مونږ هم زده کړو د ستاسو د نظم نه بلال صاحب په دې یو نظم خو زه تاسو نه پرېږدم ځکه چې ډیر مشکله سره راته ملو شوی نو یو بل غزل به راته وایې یاره جی ولې نه بالکل بل به هم درته ویم تاسو خبره ده غزل به راته بل ووایم د غزل یو درې څلور شعره چې د غزل حالان کې نیمګړی دی مخکې ما کوشش کړی خو نه یې پوره شوی بل بس زړه مې هم نه غوښتل غزل جوړوم سزاویره غزل جوړوم سزاویره زه په خندا شقاپیره پسه خپلېږي څنګ ښکلېږي پسه خپلېږي څنګ ښکلېږي شیخه بس دا یوه کلیره مینه ګناه ده که ثواب مینه ګناه ده که ثواب زاهد لگ نظریه را د جټو خوی خصلت توبه د جټو خوی خصلت توبه ای رب خوی لگ علمی را پتا ما این یم زما حق ده شیر ده پکی چی پتا ما این یم زما حق ده غم ده پا بدر ویرا غم ده پا بدر ویرا مننه بلال خان بلال صاحب ستاسو غزل او نظم خو ډیره مزه وکړه ملګرو د ملګرو به هم ډیر زیات خوشی وي ځکه چې د دې نظم او غزل چې کومونو دې کې سبق ډیر زیات موجود دی که مونږ ورته سوچ وکړو بلال صاحب مننه چې تاسو مونږ ته خپل قیمتي وخت راکو کتونکو ملګرو ان شاء الله په بل پروګرام کې به ملاقات کوو د یو نوې ملو سره تل بل پروګرام پورې تاسو خپل روډ نوید خان له اجازه ورکې د لوی الله پامان.